لباګراما پخې تړلې هندوستان لر روان شوم، په ډیلی پرنتابور کې درې څلور کاله حیران شوم. د اکوړي د سرای لورنه درنتابور تر کلا دغه مزل را باندې د زمانې ننګیالی کوي. په زنځیرونو او هتکړیو کې د اوږدو او سوزوونکو لارو مزلې دي. د مغولي دربار نادودو او د رنتبور کلا د افغان پر ځمکه یو داسې شور پیدا کړ چې د پوهې، ګروهې، فن، هنر، رزم او بزم ننګیالو. د زمانې دغه ننګیالی مو رنتبور ته بیایي او د دغې کلا ننداره را باندې کوي. هلته وړاندې د یو دنګ غره په سر او ټټر سربخنه کلا را غزیدلې ده. دا کلا له ډیلي وړاندې د ګوالیار لمرخاته، د اګرې او چتوړ سوهل ته، د جیپور ایالت د سوایی ماتپور سره نږدې پر یو هسک غره پرته ده. تر دغې شاهانه کلا لاندې د شمالي هند او مرکزی هند سوداګریزه لاره غزیدلې ده. پر دې لاره د شمالي هند د پاچایانو قافلې تیرېدې او په دې کلا کې یې دمه کوله. دا کلا په عامه ژبه رنتبور یادیږي، خو په پخوانیو تاریخي پاڼو کې رنتنبور، رنتنبور، رنتنبول او په نورو نومونو یاده شوې ده او دې ته ورته نومونو یاده شوې ده. د دې کلا نندارې ته مو له ډیری ښایسته لاره ووهله. پخه شپه وه چې د کلا لمنې ته ورسېدو. دغه کلا چې د عامو په ژبه رنتبور یادیږي، ځایي اوسیدونکو رنتنبور یادوله. خوشحال خان رنتنبول هم یاده کړې ده. زموږ په تصور کې دا کلا یوه زندان وه، او کله چې زه د ادب پوهنځي محصل وم هغه وخت چې استادانو موږ ته به ویلې، نو د خوشحال خان له نظره دا کلا د زندان په توګه معرفي کوله. کله چې موږ کلا ته لاړو، کلا په یو لوړه غونډۍ پرته وه، ډېره پراخه وه، ښکلې وه، څو دروازې لرلې. دغه لومړۍ دروازه یې داسې د تنګو غرونو په منځ کې وه، او په دې ځای چې ننوتو بیا نور اواره وه، بیا نورې دروازې وې. دا پخوانۍ هغه تمبې ښودلې چې ډېرې درنې او ډېرې هسکې او پراخه وې، او د پخوانیو زنځیرونو او ګلمیخونو داشه دغه پی وې په تنبه باندې وې، نخې په تنبه باندې وې. نو خوشحال خان چې دا کلا زندان یاده کړې ده، د خوشحال خان خپل لید دا و چې دی له اکوړه خټک د اکوړي یا د خپلې سیمې له هغه ورنه چې تر دغه ځای پورې بیول کېږي، دا ډېر ځورول کېږي. په هغه زمانه کې به ده څومره لاره وهلې وي. د اوس په زمانه کې چې سړی هغه ځای ته ځي، د او بیا د اکوړي خټک نه تر رنتبوره پورې یو څوک ځي، دا په ساعتونو ساعتونو باندې په ورځو ورځو دا مزل غواړي. خوشحال خان له دغه ځایه د یو بندي او قیدي په توګه تر هغه ځایه پورې ځي. دلته پراخه للمي ځمکې او ژوبڼو، سوځونکې هوا، پوستکي مروړل، د ژوبڼ ټول حیوانات آزاد او سیلانیان د اغزنو دیوالونو په منځ کې ګرځېدل. کلا له ورایه برېښې ده. رنتبور تر دا مهاله زموږ په ذهن کې د پښتو لوی لیکوال، سیاستوال او شاعر خوشحال بابا د زندان په توګه لیکلی دی. ده دا ویلي چې په کال کې لس بندیان ورشي، نو که ایله درې څلور ترې ووځي. ننګیالي قبلوي ګور، ګور خو نه دی رنتبور، لس په کال پرې ننوځي. ځنې ووځي درې څلور، همګي په خدای سپارلي، زوی، لوڼه، ورور، خور. تر لنډ او سوځونکې مزله وروسته د کلا پښو ته رسو. دغه کلا د غره له سره را غزیدلې ده. خوشحال دې کلا ته راوست. پر دې ځمکه د هغه پلونه ایښود شوي دي. دلته دوه موازي
تنگ غرونه په یو ځای کې سره نږدې شوي دي. د دغو غرونو ور کلا ته د ننوتو لومړی ور دی. کلا ته له دغه وره پرته د ننوتو مجال نشته. پر وره ننوتو، د زندان د پنجرو شور نشته. لږ وړاندې په لوړه هوار ډګر مخې ته راووت. په دې ډګر کې هټۍ، اسونه او د سیلانیانو د ګرځېدو لپاره واړه واړه پرانستي. له ډګر پورته کلا ته د تیږو پراخه پوړۍ ختلي دي. مچو میږي خلک د کلا نندارې ته ورمات دي. لامو په شاهانه ځایونو سترګې لګي. د دغه ځای سړه هوا خپله تنده په مزل وهلو خوله هډونه ماتوي. پاس په پوړیو کې بیزوګانې په نڅا هرکلی وایي. ډېرې پوړۍ مو په دې تلوسه شاته پرېښودې چې د پښتو خواږه توتي د پنجرې شور واورو. دغه کلا زموږ په ذهن کې د زندان په توګه خوشحال خان نقش کړی و. د خوشحال خان دپاره ستونزه یوه وه، او هغه دا چې و هر سهار به څنګه ځم او مغولي دربار کې به هغوی ته سر ټیټومه، دا وایي مانه نه کیږي. یعنی یو دا اړخ و. دویمه خبره، خوشحال خان ځورېدلی و او ځورول شوی و، بل د خلکو نه لرې و. گنی همدې زندان ته زامن هم ورغلي، نور دوستان هم ورغلي، او ده له دغه زندان نه لیکونه هم لیږلي دي. که دا رنتبور نه وای، نو د خوشحال خان دغه څو مهم آثار چې دستارنامه، فراقنامه، نسبنامه، وصیتنامه او ترکیبن، دا به نه وی. د دې زندان خوشحال خان ته دغه آثار ورکړل. په دې کې یو ګرځونی ته ورسېدو. دلته هم یو شاهانه ورو چې پر ټټرې د هغه مهال ګلمیخونو او درنو درنو زنځیرونو ټالۍ وهلې. د دغه وره درنې تمبې د پخوانۍ زمانې نخې پر تنه ګرځولې، لکه د کونړ بسته ګردمه چې چا درولې وي. د خوشحال خان د کلا ور را په زړه شو. د هغه لوی انسان پلونه د غور نیکه ملک اکوړي د کلا له وره د دې کلا تر وره راورسېدل. تر دې وره پورته بیا په پوړیو یوې تیارې خوڅې ته ننوتو. د دې تیارې خوڅې مزل مو د رڼا په سترګه ووهه. د رڼا د لوی پراخه او دنګ وره درنې تمبې بیرته شوې. د دغه وره نندارچي ته پخواني ښارونه چې د دنګو دیوالونو منځ کې برای سارو، او افسانوي ودانۍ چې د ښاپیریانو او دیوانو کور او کلی پکې ودانو وریادوي. د کلا پاس پراخه انګړ ته ورسېدو. دلته کپه کپه کوټې جوړې شوې وې. دا کوټې د پخوانۍ زمانې کیسې کوي. د پخوانی محال د ذوق پر خښتو جوړې او ښکلي شوي دي. شاوخوا یې سپلمۍ، بیرې او نور غرني بوټي دي. د کلا ښي ډډې ته کوټې دي. د کوټو تر خوا یو زیارت مخې ته راځي. زیارت ډېر پخوانی نه ښکاري، خو دا کوټې چې څه په ملا راماتې شوي، څره کې روغې او څه هم کنډاسه خوله پرتې دي، د پیړیو پیړیو کیسې کوي. د نندارې لپاره د کوټو سر ته وختو. له دې بامه وړاندې وړې وړې تپې او ښکته هواره دښته پرته ده. د کلا شاوخوا ته وړې وړې غونډۍ وي. دا کلا چې پخوا په هر نیت جوړه شوې، خو د مغولو هنرمند ذوق او تبې د سیل او نندارې سیمه ګرځولې ده. زندان د خوشحال خان دپاره په فکري لحاظ باندې هم داسې و، ځکه خوشحال خان وایي چې زندان خو یوازې دا نه ده چې څوک کوټه کې څوک پرې باسي. زندان دا ده چې سړی د نظر د ازادۍ اظهار حق ونه لري. نو دلته له دنه د نظر د ازادۍ د اظهار حق اخیستل شوی و، او دی داسې و چې هر سهار باید مغولي دربار ته حاضري ورکړي. نو دغه حاضري د خوشحال خان په ذهن باندې ډېره بده لګېده. له کلا بهر وړاندې د اوبو یو تک شین ډنډ ښکاري. دا ډنډ د بارانه او شاوخوا چینو په اوبو مست دی. د کلا په منځ کې هم د اوبو یو ډنډ و. کیدای شي پخوا به دلته مغولې ښاپیرۍ لمبېدې، خو اوس ترې خوسا بوی خیژي. موږ په دې پسې و چې د زمانې د ننګیالي د ناستې ملاستې ځای پیدا کړو. د سترګو کسي مو د دیوالونو په کرخو پسې نڅېدل. ګوندې د پخوانۍ زمانې کومه نښه پیدا کړو. د لیکوال دا کار وي چې په دیوالونو کرخې باسي. دا کوټې په ډېرو هنرمنو ګوتو او شاهانه ذوق جوړې شوې دي. له دې ځایه همداسې د کلا بل سر ته لاړو. هلته هم بوټي وو.
زنګلو او دې ته ورته یو پوړیز او دوه پوړیزه کوټې وې. بر سر ته وړاندې غرو د غره او د کلا تر منځ یوه زړه او ژوره کنده وه. له کلا چار چاپیره دیوال هسکو. د دیوال خښتې د مغولي ودانیو او شاهانه ماڼیو خښتې وې. له دې ښکاري چې دا دیوالونه د مغولي دور په راتګ سره هسک شوي دي. له یوه سره بل سر ته تګ او ننداره شل پنځه ویشت دقیقې مزل غواړي. د کلا په هر سر کې دیواله ډډې ته ورته کوټې وې. دلته مو له خلکو زندان پخت، خو هغوی ته دا پوښتنه حیرانوونکې وه. ویل یې چې دلته زندان نشته، دا خو د مغولي دور یوه شاهانه کلا ده نه زندان. خو خوشحال چې له خپلو خلکو او یارانو لرې شوی، نو دا کلا ورته په تخیل کې زندان ګرځېدلې ده. دا کلا خپله ښکلې کلا ده، ښایسته کلا ده، ځکه دا شاهانه کلا ده. خو خوشحال خان ته ځکه زندان ګرځېدلی چې خوشحال خان هغه کې زجر لیدلی او ځورول شوی و. ګنې خوشحال په همدې کلا کې وادم کوي. په همدې کلا کې د خوشحال خان یو زوی هم پیدا کیږي د یوې هندوې نه. زمانې له خو یارانو نه مهجور کړم، څه بلای مبتلا په ډیر ضرور کړم. د بڼو اوښکې مې پاسه پرې تارونه، بلتانه پتن په مثل د تنبور کړم. د زمانو دغه نابغه زندان ته په دې سترګه ګوري چې جیل د دیوالونو شاته په بارکونو کې تش بندېدل نه دي، بلکې د قید مطلب د انسان خپله مرضی ختمول او د بل په مرضی ژوند تیرول وي. په خپله مرضی ګرځېدل بلکې خندل هم نشته. د خپل عادت او مزاج مطابق خوراک، خوب او خبرې نشي کولی. مطلب دا چې د قیدی خپل هیڅ عمل د هغه د خپلې خوښې مطابق نشي کېدلی، او نه خپل عمل باندې خپل اختیار لرلی شي. ده ته دا ګرانه وه چې هر سهار دې مغولي دربار ته حاضر او سلام واچوي، ځکه یې رنتبور زندان باله. دلته په هر قدم کې د زمانې د دغه ستر انسان انځور راته مخې ته درېږي. په دغې شاهانه کلا کې حوزونه، جومات، ونه، غنه، بوټی، هر څه شته. پخوانیو خلکو به ښارونه هم د کلاو په منځ کې آبادول. دوی به له خپلې واکمنۍ لوړ دیوالونه راتاوول او لوړ برجونه به یې هسکول. په برجونو کې به څارونکي او ترنګچیان ناست وو. د ساتونکو خدمتګارانو کوټې به هم د همدې برجونو په لاندې برخه کې وي. هغه مهال به کوټې هغو دیوالونو ته جوړېدې چې مخه به یې لرله او ننداره به ترې کېدله. دلته هم زیاتره کوټې په دیوالونو پورې نښت او یا ورته څیرمه جوړې شوي چې ننداره او څار ترې کېږي. اوس د کلا په یوه سر کې رستوران هم جوړ شوی دی. خلک وایي چې دا کلا د بابر د زمانې نه هم وړاندې جوړه شوې ده. شاهجهان، اورنګزیب او نورو مغولي پاچاهانو دلته میلې کړي دي، خو خوشحالي زندان بولي. هغه خدای چې بندي کړی دی خوشحال، همغه به یې خلاصی که په هر حال. دغه کلا شاهانه کلا ده. دا کلا د 900 میلادي په شاوخوا کې د جوړه شوې ده، او هغه نه وروسته مغولي واکمنانو هم په دې کلا کې گشت و گذر کړی دی، او اوس د سیل او د تفریح کلا ده. شاوخوا یې ټوله واره ده، مځکې دي، کروندې دي. بیرته راګرځو، موږ سره پاتې شئ. د دې سیمې خلک دې کلا ته رنتنبور وایي. دا یو سانسکریتي نوم دی. ډاکټر سمندر یوسفزی په خپل کتاب کې دغه نوم رنتبور یادوي او لیکي چې زوړ نوم یې رن سنتمبابور، مطلب یې د جنگ مقام دی. د ژبپوهنې له لیده رنتنبور یا رنتنبور، چې له رنتهن پور بور څخه ترکیب دی، پور یا بور څخه ترکیب دی، پور خار ته وایي. رنتن یا رنتهن په رن، تن یا تهن د تن یا ستان په معنا، چې د تفریح ځای یا سیل ځای په معنا راځي. په ټوله کې دغه ترکیبي نوم د سیل یا تفریحګاه خار په معنا کاریږي. د هند د کشمیر پښتون خان ثناءالله خان لالا بیا په دې نظر دی چې دا یو ترکیبي نوم یا کلمه ده،
هندی بڼه رن تم بور ده. دا خاص څرګند نوم دی. د رن مانا جګړه، تم مانا بند یا بندول، او بهول مانا ماخام یا ترګمۍ ده. په ټولیزه توګه د دغه نوم د ماخام جنگ بندی کیدای شي، نو دغه ځای رنتمبور دی. رنتمبور د هندی ژبو د وینګ یا ویلو اوسنۍ او پخوانۍ بڼه ده. البته په تم کې ها په تی کې ننوتې ده. هغه غږونه چې اتونځایونه یې سره نږدې وي هغه یو بل ته ځای پرېږدي، لکه میم او نون یو بل کې ننوځي. هم د تاریخي ژبپوهنې یو المانی استاد ډاکتر سبیستیان هاینه دغه ځای د سل استراحت ځای، خار یا تفریحګاه په معنا، او ثناءالله خان یوسفزی بیا د شپې یا ترګمۍ د ډزبندۍ په معنا کاروي. یوه جالبه خبره په دې کلا کې چې له دې کلا نه چې موږ ولیده هلته سیلانی ځي، نو لیدونکی سیلانی به په پنجره کې دې کلا ته ورځي یا په پنجره کې به هماغه شاوخوا ته ګرځي. شاوخوا یې ځناور دي یا نور حیوانات دي، هغه په پنجره کې نه دي، بلکې دغه څوک چې ورځي، لیدونکی چې ورځي ولته په جیپونو کې ګرځي شاوخوا، هغه باید په پنجره کې وګرځي. په دې معناو کې د کلا کیفیت او وضعیت ته ګورو. دا کلا پر داس یو لوړ ځای جوړه شوې ده چې له هغه ځایه سیل کیږي. د تفریح، چکر او استراحت لپاره دلته تر دې ځایه بل ښه ځای او منظره نشته. په شاهانه نظر جوړه شوې ده. بلې خواته پخواني پوځي ځایونه، په تیره بلایي سارونه او داسې کلاګانې معمولا پر غره، غونډۍ یا پر یو لوړ ځای جوړې دي. په پوځي نظر هم لوړ ځای د ساتنې، دفاع یا برید لپاره تر هوارې مناسب وي. پخوانۍ ټولې پوځي کلاګانې پر لوړو ځایونو جوړې شوې دي. له لوړ ځایه څار او منظره ښه کیږي. د دې کلا د مخینې په باب بیلابیل روایتونه دي. په یوه روایت دا کلا د جوهان راجپوت سپلداکشا په پاچاهۍ کې په 944 کال رغیدلې ده. بل روایت دا دی چې جایانت پاچا چې دی هم د راجپوتانو څخه دی، دا کلا یې په 1110 میلادي کې رغولې ده. له دې روایتونو څخه دا راوځي چې دا کلا د 10مې پیړۍ په منځۍ کې جوړه شوې ده. د دې کلا د ځوانۍ زرینې شیبې د راومیر پاچا 1220 قبل میلاد په زمانه کې وي. خدای کتار په تار یاران سره راټول کا، تور خاورې به په سر د رنتبول کا. د روح دغه توتی د معنا او کیفیت سندریز غږ په خپلو نغمو او د وزرونو په شور د رنتبول له کلا الوځي او د افغان په ننګ د ژوند سندره وایي. دغې کلا او مغولي نیت د ده مزاج افغان کړ، او د افغان په ننګه یې ناره پورته کړه. د افغان په ننګ مې وتړله توره، ننګیالی د زمانې خوشحال خټکیم. دغه لوی انسان د رنتبور په کلا کې دستارنامه، نسبنامه، وصیتنامه، فراقنامه او خپل حال په یو لوی ترکیبن کې لیکلی. د شاعر ارمان د وطن د ارزښتونو ستاینه او پالنه ده. دغه ارمان هغه مهال لاره برسیره کیږي او د شعر په دنیا کې بڼه مومي چې ترې لري وي او د تخیل په وزرو وروالوځي. د شاعر ارمان د وطن د ارزښتونو ستاینه او پالنه ده. دغه ارمان هغه مهال لاره برسیره کیږي او د شعر په دنیا کې بڼه مومي چې ترې لري وي او د تخیل په وزرو وروالوځي. خوشحال د خپل وطن په تړو سم او غر ګرځېدلی دی. نو په دغه ځای کې هم هغه تړې، ښکار، غر، سمه، اوبه او هوا په زړه ور ورېدلې او د تخیل په دنیا کې
ورګړ شوی دی. زه دلې په رنتبور کې تاسو ښکار که هورې نور، د کابل واړه رودونه، د کونړ د سوات سیندونه، سره یو شی پسرای، سره یو شی پسرای راشی، د سیهون سره یک جاشی. ډیر بندیان په رنتبور کې ناستې خوښ لکه په کور کې، بلاخره د سردرو دغه مستوتی د رنتبور له کلا الوځي او په خپل سندري شور کې دا ناره کوي چې پس له بنده دی دا عزم، د خوشحال د خاطر جزم، یای نیوله مخمکې ته یا مغلو سره رزم. لیدلو مو مننه.